ولی بچو ولی یار نه کاتم اولاد میولن سو گلن نرخی میزال دو دو گزان نه جی دارک دیو کورا ما کوی ورکی ما نه سو راز دیگه دیگه تا نورش میده تمورن جال ما جال اپو مکان نه دا ویډیو د باندې پوره ګوره مکان چې دا غلکو په دې مجبور شوی چې وځاړي هغه چر مال وړ راکای کنه چې زما سوم ورس د چیز راځم او مال دکاندار وړ نه راکای دا سرکاري وړ شکم دي نو تاسو خیال کې کنه چې دا لګ مطلب د سیدم نه چې ما شوم دی خدا به غریب به شکم ډیر زیات خپه شوی ډیر زیات بستړ شوی د دې په وجه باندې دا په جړا باندې مجبور شو دا زمونږ د ملک حالات دي او بیا خاص کرتا سو ګوره کنه چې دا زمونږ پښتانه څه حالات باندې دي دغه ویډیو د وایرل کېدل نه بعد دغه کوم ایسی ډی ډی سی دنو اغلې فری وړم ورکلی دي چې مطلب دا کور ته تويسه ته دومره خپه شوی کنه نو کو زو ګورم مطلب دا خو وایرل شو نه ځکه مطلب کو دغه وړول به ته ورم کې کو ورنه کې ټیک دغه کار کړی دي نه مطلب مونږ دغه تنقید نه کو چره بد کار کړی دي خو چې دا ویډیو چې کوم دی وایرل شو د دې نه بعد چې کوم دی دا ته وړم فری میلاو شو دي چاله ها مزه کنه مو په مستوا او د چاسو کې یا دایمه لازم نږي عمر زمین زی مگردم بابا عمر زمین او څه خلاصه څه خین نو نمبر به نه نمبر دی لکه بابا زه د کزان یو کور راځي خپل ورکې ما نه بابا کوم چې پیژن یو ډول ورکې ما نه راته جوړه مکنه دا زه د ډیلر ته وځم درېم کومه او تعالی به ټول نو ول درکې ها صحیح نه ځان داسې خلک شته کنه دا خو مطلب الګ دی کنه ولاوی جړلو داسې خلک هم شته دی کنه چې اغه زنانې غریبانانی د کور نه بار تر وتلې نشي دا غو دومره مجبورې نه کنه چرته پس یو ماشوم لګي پوره پس چرته تر لور راوړه نو اغه تم نه ملاویږي خو خاص کر دغه دکانداران چې کوم دي اغه چا لور ورکې کنه چې چا ور سره کاتای داسې عام کس چې ورشي کنه چې چا ور سره کاتنی نو اغه له سره ور ورکې نو کومنګ وګورو کنه ټوله غلطې نه زمونږ دي ځکه چې دغه انصاف کور اول موږ په موږ کې انصاف نشته کو دکاندار دی په هغه کې انصاف نشته کو ډاکټر دی په هغه کې انصاف نشته دی چې دا غریب سورج براغلی صحیح ده او ته دې لوړنه ورکې لکه ولی ولنه ورکې دا وړ بد مطلب چاله ورکه حقدار اصل دا نه دی چې ستانه پروپو باندې غوړی ته ول پروپو باندې دا وړنه ورکې خو زمونږ خپل ځان ورکی کنه او موږ په حکومت پسې صرف لګې چې چر مطلب دا حکومت دار څه کوم د شرمولي دی دار څه ګران کلی دی کته سو خیل کلی کنه چې مطلب دا زمونږ په دې ملک کې څه حالت دی زمونږ د اعمال د وجې دی د لافک د زابونه چې راځي دا زلزلې چې جو دا سیلابونه چې راځي کنه نو خدا په مونږ کې غلطې نه دی لافق تاسو ته صفه صفه مطلب په قران کې ویل چې دا دي انسانانو د اعمالو د وجې راځي الله وایي چې مطلب چې انسان سره ظلم نه کوم دا خپل باندې د خپل ځان سره ظلم کوي نو مونږ په خپل باندې د خپل ځان سره ظلم دا کوو کنه چې الله عذاب په مونږ باندې راشي نو مونږ بیا په نور باندې تنقید کوو چې مثال په تور باندې دا دیو د وجې په مونږ باندې عذابونه راځي په خپل ځان کې سوچ او فکر نه کوو چې زمونږ اعمال څنګه دي دغه دکاندارانو ته هغه ډیپو کې چې مطلب دا کم وړ ورکلې کیږي نو دا ته زما یو خاص چې د خدای ظالمانو په دې کې ډیر مجبور تر خلکی هغه خپل ډېړې لاله چې کنه دغه وړو ته چکم دی ودریږي دغه مزدوران خپل ډېړم قضا کی او بیا ورته وړم نه ملاویږي نو لکه مطلب تاسو ګورئ غنه چې زموږ کومل کې سونه مهنګای دي خو مونږ چې دیو بل سره گزارنه کو کنه دکاندار هغه خپل شی چکم دی د خپل ریټ نه سیوا خرڅیو ډاکټر چکم دی خپل دوی د خپل ریټ نه سیوا خرڅیو کوم په خپل ماینس کې په یو بل باندې ظلم کو کنه نو زموږ د ملک حالت به دغه شانتي رو تورو سیوا کیږي او زموږ به بدترین حالت ته ځو نو دغه شاو شانتي ویډیو د نور مګو سره ضرور شریکه کړئ د دې په نیت باندې خاص کر دغه خلکو ته ورسې چرا تاسو نور تاسو شاندې ظلمونه مکه وي څنګه چې دې هلک سره شوي دا شاشه دې ویډیو انشاء الله په بل ویډیو کې ملابې تر دا ته پرمایستانه نشه کې اجازه ته الله پامان.